زه او یار چې سره خپل غمونه شمیر کو، زه او یار چې سره خپل غمونه شمیر کو، یار و ما ته حیرانیږي زه او یار ته. رحمان هسې اوزګار چرې دی له عشقه، رحمان هسې اوزګار چرې دی له عشقه، چې غوږ کې دی و ناسه غوندې اوزګار ته.